حضرت عبدالله ابن مبارک رحمه الله فرمایي دا غنه روایت هغه فرمایي عبدالله ابن مبارک دا ډیر لوی سړی تر شوی دی دا د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه چې کوم 37 یعنی 40 کم چې شاګردانو په غټو شاګردانو کې لوی لوی محدثین چې کوم تر شوی دي په هغه کې یو عبدالله ابن مبارک رحمه الله مو نو دی وی دی فرمایي چې او پیر موږ د امام مالک رحمه الله د حدیث په درس کې ناسو موږ ته حدیث بیانوو نو دا حدیث چې کله بیانوو نو د احادیثو د بیانولو په ټیم کې د امام مالک رحمه الله دا چهره سم زیړه شوله تک زیړه وتښتېدله خو بس موږ خو ته کتل حالت یې ګډ وډو خو امام مالک رحمه الله درس یعنی د احادیثو دا بیان بند نکو بس جاری وساتو خو موږ ورته کته چې د امام صاحب حالت ډیر ګډ وډ دی ځکه رنګ ډیر زیړ شو وی چې کله حدیث دغه ختم شو کنه درس ختم شو نو ماته وی امام مالک رحمه الله یادی عبدالله بن مبارک وی چې ماته امام صاحب وی چې دی خوراشه لګ نو ماته وی چې تل زما د عمله وګوره وی چې ملا ولا ما ولا لمنه اوچته کړه نو وللم شپاړسو ځایونو کې ټک ورکړو لړم ولا 16 ځایونو کې ټک ورکړو ټک لړم پیژنې کنه اسه تاسو د خبره تلک سوچو کې دون لکه نو عبدالله ابن مبارک رحمه الله ته جنو تاسو مونږ ته ولې نه وی ما وی خو صرف د احادیث د عظمت د وجه ما صبر وکړو دا اوس دا دون لوی سړي خو سن دي تیر شوی دا دون لوی مهارت چې وته الله ورکړو دا دون لوی عزت ولا به الله ورکړو نو مې وسم ژوند دي کنه نو اسه وو دا نمونه سن دي ژوند یار دونه وته وی چې مونږ ته ولې نه وي ځکه چې لړم شپاړه سوزونو ټک ورکړو وی ما په دې وجه نه وي چې زما دا صبر به په دې وجه کو چې دا حدیث او عظمت په پس دکو دا حدیث او د عظمت د وجه ما تاسو تصونه وي ما صبر وکړو او به څه خلک پی به علماء سکړي دي علماء چې سکړي دي کنه د شیدری صاحب خبره مور روړ زوی بلا داسې سوکو کی که سچ امام مالک رحمه الله کړی دي سچ امام اعظم صاحب ابو حنیفه کړی دي کم چې امام احمد بن حنبل کړی دي کم چې امام شافعی محمد بن ادریس کړی دي کم چې امام ابو یوسف یعقوب کړی دي کم چې امام محمد بن الحسن شیبانی کړی دي خلک مولیانو سره کړی دي